السلام علیکم. یو ورور پوښتنه وکړه چې علی بھائی په سعودي عرب کې امارات، قطر، بحرین، کویت، عمان، یعنی په خلیجی ممالک کې زما چې څونه پښتانه رونه ژوند کوي. یو ورور پکې پوښتنه وکړه چې علی بھائی مونږ وی پی این په دې ملکونو کې استعمالولی شو؟ یعنی خاص طور زه چې په سعودي عرب کې یم، یو درې سلو ملګرو زمان دا پوښتنه وکړه چې علی بھائی تاسو په دې باندې څه رایه لرئ. بالکل، ما زه په دې باندې ویډیو هم جوړ کړم، او زه به په هغه مرګرو ته چې په خلیجی ممالک کې ژوند کوي، څوک په سعودي کې دی، څوک په امارات کې دی، قطر، بحرین، په دغه خلیجی ممالک کې دی، نو بالکل زما هغه مسافرونه دا ویډیو د اخیر پورې وګورئ، په دغه طریقه باندې هم ځان پوه کړئ او دا ویډیو د خپل مرګرو سره ضرور شیر کړئ. اولنۍ خبر وی پی این څه شی دی. وی پی این وای ورچوال پرایویټ نیټورک. پرایویټ خو تاسو پیژنئ چې پرایویټ یعنی یو ځانله، ٹھیک شو؟ با اهمی ګوره، ورچوال وای با اهمی ته. پرایویټ یو نیټورک جوړوي ستا او د وی پی این ترمنځ به یو پرایویټ نیټورک جوړیږي چې دا غینا آی ایس پی انټرنیټ سرویس پرووایډر ته چې کوم دی ستا ټریفک نزی، یعنی بلکې ستا پارټي کم کس چې وي هغه ستا او د وی پی این ترمنځ ستاسو چې یو بل څه کوي تاسو چې څه کوي هغه بل کس نشي کتلی. نو مطلب یو پټ نیټورک شو. پرایویټ خو تاسو پیژنئ چې پرایویټ یو پټ ته وایي، یعنی هیډن چې ورته موږ وایو کنه، پرایویسي، پرایویټ، دغه شانتي. نو دغې ته څه وایي؟ وی پی این، ورچوال پرایویټ نیټورک. خبره کوو چې آیا موږ په سعودي عرب کې په دې ملکونو کې وی پی این استعمالولی شو؟ که تاسو سوچ وکړئ نو ګورئ، د هر شیز د استعمال دوه طریقې، صحیح طریقه، غلطه طریقه. که تاسو وی پی این په صحیح طریقه استعمالوئ یا په غلطه طریقه استعمالوئ، اوس ته صحیح طریقه څه ده او غلط طریقه څه ده؟ هیڅ خو نارملي که تاسو وګورئ په ټوله دنیا کې خلک وی پی این استعمالوي، خو په څه کنټریز کې، په څه ملکونو کې وی پی این بین دی؟ لکه په هغې کې چاینا، رشیا، دا ملکونه په ټاپ باندې دي. دس داسې ملکونه دي چې په هغې کې وی پی این استعمال بین دی، خو داسې بین نه دی، د هغوی خپل چې کوم انټرنیټ سرویس پرووایډر دي هغې څه وی پی این له اجازت ورکړه چې صرف دا وی پی این تاسو استعمالولی شئ، باقی دغه کم نور فری وی پی این، مونږ ټول فری وی پی این استعمالو کنه، پلی سٹور ته لاړ شو، وی پی این انسټال کو، او بس چې کم دی هغه ځان ته چابي آن کو، وی پی این استعمالو. خو په سم ملکونو کې هم داسې ده بالکل چې هلته کې وی پی این بین دی، بلاک ته نشي استعمالولی، خو هلته کې تعالی بیا چې کم دی ته په پیسو باندې چې کم منتلی اغستلی شي، په پیسو باندې ډالري به ورکه او اق استعمالولی شي، نور وی پی این د هغې اجازت نشته دی. تاسو وګورئ اکثر پلی سټور ته لاړ شئ، تاسو یو اپلیکیشن ډاونلوډ کوئ، نه ډاونلوډ کیږي، هغې وجه څه ده چې هغه ملک کې دغه اپلیکیشن اجازت نشته دی. دغه شانتي وی پی این که تاسو وګورئ، فری وی پی این مونږ ته په پلی سټور کې ډېر شی میلاوي کې یا مونږ انسټالو په اسانه طریقه باندې استعمالو. خو تاسو ته اهمه خبره، وی پی این که تاسو استعمالوئ په صحیح طریقه باندې، صحیح طریقه نارملی موږ استعمالو د واټساپ ته کال دپاره، د ایمو دپاره، یا دغه شانتي نور داسې چې کوم موږ د کال دپاره یو اپلیکیشن، لکه تاسو وګورئ سعودي عرب نه څوک کال کوي، دوبۍ نه څوک کال کوي، نه کیږي. وجه صحیح د هغې دپاره به موږ وی پی این ورته آن کوو. نو دغه خو نارملی خبره ده، په دغه کې څه پابندي یعنی څه هغه پې نشته، څه ریسټرکشن پې نشته، پابندي. خو که فرض کا وی پی این څوک په غلط طریقه استعمالوي، یعنی په کرایم بي او په هغې باندې مجرمانه اقدامات کوي، کرایم بي کوي، یعنی کرایم څه ته وایي، هیکینګ کوي، د خلکو نه پاسورډ معلوموي، د خلکو آیډیانی بلاک کوي، داسې نور مطلب فراډ کوي، سکیم وغیرہ کوي، ګیملنګ جوه پې کوي، خلک پې لوټ کوي، یعنی مطلب تاسو وګورئ که نه، زیات خلک په دې باندې هیکینګ کوي، د خلکو آیډیانی ټریس کوي، د خلکو لوکیشن ټریس کوي، یعنی داسې دی ته وایي مجرمانه اقدامات. دا بالکل کیږي په وی پی این باندې، دا کیږي د هیکرز چې کمی ویب ډارک والے چې کم دي، نو مکمل دا وی پی این استعمالوي، او د دې لپاره ځانله وی پی این استعمالي. وی پی این چې کم دی په ځینو ملکونو کې الیګل دی، غیر قانوني، څوک نشي استعمالولی. د هغې دپاره خلک بیا وی پی این اخلي په روپو باندې، او هغه وی پی این مطلب په هر ملک کې چې کم سرویس سرورز دي، هغه سرورز د دې اجازه ورکوي چې ته دغه وی پی این انسټال کا، بالکل هغه ته اغستلی شي، په پیسو باندې منتی ډالر پې کولی شي استعمالې. باقي ما تاسو ته دوه خبرې وکړې، وی پی این تاسو استعمالولی شئ په سعودي عرب کې، په قطر، بحرین، کویت، امارات، په هر ملک کې، خو په صحیح طریقه، د کال لپاره، په دیسیس کې څه نقصان نشته، څه مجرمانه اقدامات نه کوم، نو په هغې کې تاسو وی پی این استعمالولی شئ. خو که فرض کا تاسو وی پی این د هیکینګ دپاره، د ویب ډارک دپاره، د فراډ دپاره، د سکیم دپاره، یا بولینګ هراسمنټ څوک کوئ، یا د هغې دپاره استعمالوئ، یعنی
کرایم تاسو پیژنې چې ګوره د هر ملک خپل خپل ادارې دي خفیا ادارې چې وته وي کنه یا مطلب سایبر کرایم چې وته وي دغه بالکل په دې هر څه باندې نظر ساتي سایبر کرایم څه ته وي سایبر کرایم یو داسې اداره ده چې دا د هر ملک ته دا په انټرنیټ باندې دا چې کوم دی په موبایل باندې دا چې کوم دی په کمپیوټر باندې په دې سیزنو نظر ساتي چې یاره دا خلک د انټرنیټ په دې سیزنو باندې دوی څه کوي هغه هر څه کېدلې شي نو د هر ملک خپل سایبر کرایم ده هغه نظر ساتي چې دا سړی څنګه پوسټ کوي څنګه کنټینټ اپلوډ کوي دا په انټرنیټ باندې څه کوي هغه موږ چې کوم زیات ملګري داسې کوي چې هغه په انټرنیټ باندې دغه غلط فلمونه ګوري په هغه باندې هم هغوی نظر ساتي هر څه کېږي یعنی مطلب سایبر کرایم یو داسې اداره ده چې دا په هر سیستا نظر ساتي ستا په موبایل ستا چې کوم تکم سیم کارت استعمالې چرته زی راځي په غي نظر ساتي په کمپیوټر ته یوز کې ټابلیټ یوز کې چرته زی ستا مطلب ستا مکمل ډیټا چې کوم د ډیټا بیس دا غوي سره ورسره وي نو که کم کس وی پی ان الیګل استعمالوي دا غي د پاره چې کوم دی دغه سایبر کرایم ادارې موجود دی هغه بیا د خفیا ارسه معلومی او دغه د پاره بیا د هر ملک خپل قانون د خپل سزا وي نو نورمالي که څوک وی پی ان استعمالوي د کال د پاره استعمالوي یا ورته پته چې زه چې کم کار کوم نو بالکل دغه د پاره وی پی ان اسا مطلب سپابندي سره ریسټریکشن پینشتا یعنی سا په دغه باندې سا کیس نه دایر کیږي او که فرض کتا سو وی پی ان استعمالوي د هیکینګ د پاره د داسې مجرمانه اقداماتو د پاره کرایم د پاره استعمالوي هیکینګ پکوي د خلکو ائیډیا نه پیرا وباسي د خلکو پاسورډ معلوموي اصل کې د بینک ډیټا تاسو چې کوم د غرا وباسي د خلکو نه نو دغه ته وای کرایم دغه ته وای مجرمانه اقدامات په دې باندې بیا چې کوم د هر ملک په لای خپل چې کوم دغه سزاګانې دي نو باقي نورمالي خبره بالکل تاسو یس او نو په دې کې ځان ساتي یعنی یس او نو ساتي وای هم نشي استعمالوله او هم شي یعنی د مقاصد د پاره ک تاسو وی پی ان استعمالول زما په خیال او ما چې په دې باندې کوم ریسرچ وکړو په هغه کې څه نشته دي خو ک تاسو وی پی ان د غلطي طریقې د پاره استعمالوي د غلط کارون د پاره نو بالکل په دې باندې پابندي ده اته تاسو نشي کوله نو بالکل د یو ورور دغه کانسپټ دغه سوچ مې لري کاو یا هغه ما ته داوم ویلو چې کفرس کزه واتس اپ ته پاره یا د سید بل کال د پاره موږ وی پی ان استعمالو یا موږ وی پی ان استعمالو آی په دې باندې صفابندی ریسټریکشن شته نو دا د هر ملک خپل رول دی دی خپل چې کوم شرایط ته هغه فالو کول غواړي او سم چې تاسو په کوم ملک اوسېږئ وګورئ چې په دغه ملک وی پی ان لیګل دی که ال لیګل دی یعنی پروهیبیټډ دی ممنوع دی که غیر ممنوع دی یعنی تاسو استعمالول شي دغه تاسو هم وګورئ زما چې دغه پوینټ اف ویو خپل راي په تاسو ته خوشاله باندې کوم پر دګر کې ساتي دا ویډیو لازم مسافر سعودي عرب دوبه قدر باندې کې کویت امارات ول ضرور شیر کړئ چې هر مسافر ته دغه پیغام ورسي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ